ثانیو کې په ننګرهار ولایت کې د دولت یو څلرویشت کسیزه مخالفه وسلواله ډله چې تر دې مخکې یې د دولت په ضد وسلوالې کړنې ترسره کولې د سولې د روان بهیر سره یو ځای شوه. د ننګرهار د سولې ولایتي کمیټې مشر ملک نذیر وویل چې یادو کسانو د تیر یو کال راهیسې د ننګرهار ولایت په اچین، سپینغر، نازیان او کوټ ولسوالیو کې د دولت په وړاندې وسلوال فعالیتونه ترسره کول او اوس یې د خپلو شل میله وسلو سره یو ځای د سولې پروسې ته غاړه کېښوده. له دولت سره د یو ځای شوې ډلې مشر ملا خیرالله اخوند وایي د پاکستان د آیس آی په لارښوونه یې ډېری داسې کارونه ترسره کړي چې افغان دولت او افغان ولس په زیان وو. د هغه په وینا د حقیقت په درک کولو سره یې وغوښتل نور له جنګ جګړو لاس واخلي او د سولې پروګرام سره یو ځای شي. د ننګرهار ولی ګل آغا شیرزي له دغه یو ځای شوو کسانو سره ژمنه وکړه چې دوی به یې د سر او مال ساتنه کوي. بلخوا د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد رسنیو ته په یو رالیږل شوي ټلیفوني پیغام کې رد کړي چې د دوی څلرویشت وسلوال طالبان د سولې له پروسې سره یو ځای شوي او زیاته یې کړه چې دغه ډله د دوی پورې اړوند نه ده. د ننګرهار د سولې ولایتي کمیټه د تیرو اتو میاشتو راهیسې په فعالیت بوخته ده چې د چارواکو په وینا تر دا مهاله ورسره یو سلو دیرش مخالف وسلوال یو ځای شوي او وسله یې په ځمکه ایښې ده.